السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورو پښتنه کړی دی چې دلته بعضې طالبان نو د پاکستان سره روژه کې په افغانستان کې بیا څه کوي؟ اصل کې دا هم ده چې د هر ځای خپل روایت معتبر دی. د سعودي روایت هلته معتبرېږي. مخکې موږ وویل چې پر صحیح مشروع طریقه باندې شهیدان راشي. له بده مرغه چې دنیاوال یا اسلامي حکمرانان نه غواړي چې د اسلام هغه داسې غټ حکم لکه روژه چې دا سم ونیول شي، ځکه هر ملک ته په وس پرده چې په سعودي کې سفارتونه لري. هر اسلامي ملک چې هلته میاشت ولیدل شوه قاضي ته شهیدان تیر شول. دی دوه شهیدان هر ملک هلته د قاضي پر شهیدي باندې شهیدان ونیسي، هغه دې دستي په هغه وخت کې خپل ملک ته راواپس کړي. دوې درې ګنټې مزل به لګېږي د جازو. هغه دې شهیدان دې قاضي ته شهیدي ووایي، قاضي دې شهیدي واخلي، نو بیا د قاضي په وجه باندې پر دې خلکو باندې هغه روژه لازمه ګرځي. دا چې اوس خالي پټیو کې اعلان وشي، کابل قاضي هم ناری کوي روژه ده، د ترکیې دام قاضي کوي روژه ده، دا بل دام ناری کوي روژه ده، نو بیا د قاضي په وجه باندې هغه روژه پر دې خلکو باندې. هغه قاضي که هر ډول کې نیکټایي والای که بتلون والای، خو دلته د روژې کار تر تعلق تر لري. او پاتې هغه وروڼه چې په پاکستان کې دي، هغو ته خو مناسب دا ده چې د پاکستان سره روژه کې افغانستان ته ولاړې، هلته دې اختر کې بیا دې دا یوې روژې قضا راوړي. په افغانستان کې روژه ده، پاکستان ته راغلې، د پاکستان سره دې اختر کې یوه روژه دې بلا بوت سي. که بعضې وروڼه داسې چې د هغو دا یقین وي چې د سعودي د روژه ده، د سعودي حساب پوره وي یا یې خپل حساب کړي، بیا دې نو د سعودي سره ونیسي او د افغانستان سره دې بیا اختر کې به دې کسې مشکل نه لري. خو دا ځای بد دی چې په پاکستان کې د سعودي سره روژه ونیسي، اختر هم باره بیا د سعودي سره جوړ کړي. نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د قوم خولې بندې ته خوراکي کوي، د الله لعنت وي، او یا د پاکستان کې د خلکو د عوامو د مسلمانانو روژه وي، د خوله کې خلاصي، دغه چم دې نو بیا نه کوي. والسلام علیکم ورحمة الله.